بسم الله الرحمن الرحيم نن تاسو ته په اکسل کې ډراپ ډاون لیست جوړوم چې ډراپ ډاون لیست څنګه موږ مخکوم دم سره یو لیست دمګه یو ریزلټ شیټ جوړ کړل دا څنګه ویلو کوم دا غره دا چې موږ دا کو نو چې اوس دا غره موږ اوس دلته چټه زد او بی ای آر اوس ګوي ریزلټ نامعلوم دی ریزلټ ان نو زګ دا وځي نه موږ چې سپیل غلطی راشي اوس په غلطی نه کول دا بار موږ چې ډراپ ډاون لیست جوړ شي ډراپ ډاون لیست بتاو سلاټ شي ډیټا ډې دن بعد راو شي ډیټا ویلیډیشن کوي تاسو کوپن کوي نو هغه کې ډیټا ویلیډیشن دا سي دي ټاپ باندې نو سر کې انوال انوالډ ډیټا ټاپ باندې ډیټا انوالډ ډیټا ویلیډیشن دا ته کوي کلیک وکړي دې کې تاسو بسو کوي نو کې وسی شي موږ دا نه کوي اني ویلیو دا نو دا یو لیست په کولو کې دې کې بارا شي لیس منه کلک وکړه هغه نه بعد سوس مطلب دا تاسو نو کوم نمونه پکې دا کوي موږ علی نه والا تر نه اوس نو نمبر موږ سره موږ وایټ کړو وی سی 3 نه والا سی 7 پورې دا موږ سره فکس کړل اٹومیټک نه بعد اوکے کړئ چې اوکے تاسو وو دا وګورم موږ سره ډراپ ډاون لیست جوړ شو ګورې په خپل اکبر ټایپ کولو ضرورت سره نه سونو وخت بدل شو موږ سره بدلی رب خان اس گورا ولید احکم ولید تا گورا فیل اس زد سیریل نمبر منو گوارم دک کتاو بیا دی 5 منو کلک ہوگای انا بعد بیا راشن ڈراپ ڈاون لیسا بیا با لیسٹ دس نواز سورس واری سورس مو سرا ایدا دی مو سرا انا بعد با اوکے گئے دم سرا منگوی جو رول نمبر 3 دیوالیم چی تین دا دم سرا دم سرا ڈراپ ڈاون لیس اپلای کول طریقہ وا آسان طریقہ دا بالکل دا کوم ځای کې تاسو اپلای کوم هغه ته بلار شي بیا ورا شي ډراپ ډاون لیس ډیټا ویلیډیشن راغی ته ډیټا کې کلک کای را بشه لیس په وای دس نه بعد به سوګه اوکے با کای دم سره ورا شي ډراپ ډاون لیس کې ډایرکټ په اٹومیټ کای تاسو کلک کوئ نو په مخه څه کیږي وا چینج کیو دا بای نیم دا بای رول نمبر وګورا احمد اور بی ګریډ زبیر دا غشن دو زبورا نمبر ون نو بلکل آسان طریقہ دا نمونو ٹائپ کلو ضرورت دا سر عمران اگه زکا چه یو وقت بچر شمی سرا بل ڈاریک کس را جی خلی سولا گولا گولا نمبر او گولا نمبر بو بو معلوم کے دوسرای زمانو میں سرے احمد دے تو با ادا سرے ٹائپ کئی با احمد ایشن شتاٹی کی تو با یو تو اس تاس پلنگ سرے نا آ نو ڈاریک پارے گورے احمد دا گو احمد را اس کسو واڑے اوس نوم نام اوس چرته داسې چې نومونه یو شانتي نو هغه بس سیسټم سرچ کوي بیا نه سیریل نور نمبر باندې چې اوس اکثر دای جی کسان پورا په کلاس کې دای جی نومونه یو شانتي احمدي یو شانتي یا خان یو شانتي نو ماته نو نمبر یو شانتي نه ګر تاسو اوس هغه رول نمبر باندې سرچ کوي زموږ رول نمبر اکثر دوی ستاسو رول نمبر شي دا و ډراپ ډاون لیست جوړو طریقہ ډیټا ویلیډیشن دیو نو دین ارستو نو تاسو ته بز داخم چې مونږ دلته یو دلته موږ رول نمبر سرچ کو یا مونږ داسې نوم سرچ کو چې ما خامخ په اړه ډایرکټ پټه دی راشي چې کس دا دا وایي کله چې ته مونږ نمبر 3 سرچ کو بار 3 ته دی سیو شي پټه دی راشي ان شاء الله تاسو به نیکسټ ویډیو کې خیمه مونږ سره اوسه خدا حافظ